عليه حديث سيبو خريسي مسلم كده دوكا سان ديو بس ربيك اي فإن صدق وبينا كدوانو رشتياوي وخبري خوازيها وكرا بورك لهما في بيعهما اللبو لبتجارتك سواجيب بركت وإن كذبا وكتما أو كتشرت ندوانو دروغوي أو حقيقة بركو محقت بركة بيعهما اللبو دوي دري تجارتنا ودري بينا بركة راكاي كتدا واري جستا بجون كي بركتي أو بتجارت كي بركتي أو بدكان كي بركتي أو بمزدوري كي بركتي أو بديالي كي بركتي رشتيا بي أرسكي رشتيا ده كمباني ده مشر سرا ده تيكدار سرا ده كبيل سرا ده دوكاندار سرا ده غستون كي سرا ده خرسون كي سرا زر زر برابر رشتيا بي سشي بنا پتے حقیقت اللہ ستا بجون کی برکت ہے جی نبا درو قسمون خوری نبا داوی جی چی دا دا جاپان دے واغش دی سی او نبا داوی جی بس واللہ یا روی قسم دا شی ختم دے دوروی بس منگ سر دریو کاتم پاتی دا طول آغ خبری دی چی برکت کو ختم شو حضرت یو حدیث ہوئے منا دی حدیث دا کیا دا بس ای مسلم کی دا حدیث دا ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليه ولا يزكي ولو ما عذاب نليم دريك اسم خلق تي الله بصد القيامة بورس خبري نكي نبورت قوري نبعد قناونا باكي أو دقوي دا بارا دردناك عذاب دي سلور خبري دي قوري أبو ذر رضي الله عنه وخابوا وخسروا من هم يا رسول الله داخل التباشو وهلاك شو دا سوك يدى الله بيغمبر بيغمبر صلى الله عليه وسلم یو آغا دی چی دی پینسونا دی پینسی خبری دی گیتون لندی ساتی آغا نارینا چی پینسی دی گیتون لندی ساتی دویم شغل خور انسان دی یوزی خبری یوزی تولی دی بلغا بلزی تولی دا او دی دی پرمیت حدیثوی او دریم آغا چی خبل مال دی دروغو پا قسمون سر خرسی دیسلی تب اللہ نگوری نبو سر خبری چا اللہ تا نگوری و خبری و سر نکی تیر کم جینا مکامی بشی نو وما خبر کم آشوا رشتی آو آیا دکشن دایو جسو خبری با مختصر زکر کن دا قرآن تلاوت دیر کوا اللہ با دی جون خیستکی اللہ القرآن كسوي وهذا كتاب أنزلناه مبارك هلا إذا كتاب ما نزل كده بركة كتاب ده بركة كتاب تكل تخبر جون كده دنك جون بدي بركة ديش ساري وعي ما خامي وعي زبانية ده ولا قلق ده تفسير بدرسونه كينا ده قرآن سرجي كم درسونه تعلق ساتيكي كينا دين بمجالسه كينا الله بدي بجون كي بركة واجي درشان دعا چی کلا گوڑا دا خواہ زیر نیو دعا بگی دا لازم گوڑا و یا اللہ زمان پا جون کی برکت راوی لی و یا اللہ مالا قیست جون راکی دا دعا دیل لی اثری او پا دعا بسترے کی یہ نا چرتا گوڑے چرتا او پا دعا نسترے کی ہمیشہ و ہمیشہ ہمیشہ و ہمیشہ او دا بنوی اگا حدیث کی رازی چی باس خلق دا اللہ نا امیدش نا نا امید کی گی و چرتا نا ہمیشہ دا دعا گانے وارا هر وقتی واره وای الله زمان بچون کی برکت راه وای الله زمان با عمل کی برکت راه آجوا وای الله زمان با بچو کی برکت راه وای زمان با مال کی برکت راه وای زمان با وینا کی زمان با کار کی زمان با ناست پاست کی زمان با اخلاق کی زمان با خوی کی ده تو آگهی واره الله بست بچون کی برکت راه وای دهشان ده خبل سینا ده حسد نه ده کینی نه او ده بوز نه ده دین سکا پاکا جون بده خسته دیر مطمئن جوان بری بارام بے بسکون بے لکہ دا حسدگر او دا کینگر او دا دشمنیانی چکی او دا بغض والا دی غریبانانو چکینی دا قیو سوچی اگر دیسی اگر دیسی اکت اگر بر اگر لار اگر اگر دیسو اگر دیسی چی دا ہر سن دیر کل جوان بری خوشحالش دا خوشحالی جوان بری اس پرواہ بری بچانی کچا دا بسی خبری اکڑی
ډیره خپل خوې راخکار کو څوک دې غیبت کی کو څوک دې سره دښمنی کی ته په خسته طریقې سره جواب ورکړه ته خپل زړه صفا ساته الله بدل جون خسته درکی اخرنی خبر ودا ذکر کوم خو چې دا وګد وجوده ته سما پاول کی اوس دې وسو خبري اخرنی خبر هغه ده او ډیره اهمه کله خوشاله جون واړی او خسته جون واړی نو په دنیا کې د ځان نه برته به نه ګوري د ځان نه کته ته ګوره او په دین کې به د ځان نه برته ګوري د ځان نه کته ته به نه ګوري موږ خبره الټه کړې ده چې ورته ته دینداري نه نو د هغه پلاني نه خو خیر به کنه هغه دوه مونځونه کوي د ورځې زه بیا هم درې کوم اوس ګوره دی د ځان نه کمزوري ته ګوري په دین کې نه نه په کار ده چې تا ځان نه برته کتلې زه خو مونځ کوم او پلاني او سره قرآن هم یادوي هغه درسونه هم کوي هغه ذکر اوسکار هغه روجي نیسي هغه تهجد کوي هغه ته هغه ته ګوره موږ په دنیا کې برته ګورو موټر ورسره شته ښه مزیدار خو د لینډ کروزر ورته ګوري او دکه د خولې نه لاړې ساسي چې کله به زه دا ګاډی را پیدا کړو ښه مزیدار کور دی ګزارې روانه سلور پنځه کمرې خو دې هغه پلاني ته ګوري هغه اتلس کمرې جوړ کړی د جون ګوره په آرام نه تیریږي ها د ځان لاندې ته وګوره په دنیا کې جون به دې ښایسته ته دا وایې چې ما سره موټر نشته ته دا وایې چې ما سره سکوټر نشته وګوره هغه کسان ته چې خپې ورسره نشته ته دا وایې چې زما کور وکې دی ته وګوره هغه کسان ته چې افق پت باندې اوسي ته دا وایې زما په سر درد دی زما معده خرابه ده وګوره هغه ته ولیعوذ بالله چې هغه د کینسر بیماره دي د هغوی ګردې خرابېږي ابو لزم یو مریض وری دو پنیٹ کے چی پتنی زما د زین نو سوزی ہو چی یو لس کیلو کو دو لس کیلو صرف داگا گردوا اگر دی اگر ٹیشی ہو داگر دو دو سی راگر دو دا سی میں ڈاکٹران ہوئی جلا گردی با دیو باس اور دینا بغیر بجون تیرے چی سو بری جون زکی چی دیدی دلہ سم مڑکی دا خېټه دومره غټه شي و یعنې دا وړه ګردې چې کله کیلو ته ورسېږي ته سوچ کوو چې بیا یو څو کیلو شي.